بسم الله الرحمن الرحيم. ده موبايلك ها؟ ريفرنس يا اسطى، من ما ريفرنس اللي خالص؟ ريفرنس تاب كي موسر اول شيء تيبل اوف كونتنت دي صحيح؟ टेबल ऑफ कंटेंट कबाड़े मंग फेहरेस जोड़ को फेहरेस देर पर मंग इस्तेमाल हो मसलन जेउस मोनोग्राफ जोड़ो राख मंदल तेमुरी को द आईटी मोनोग्राफ जोड़ो सही रखा कंप्यूटर साइंस पर जे के मा वो मिले कुछ मसलन हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर एंटर में को دونه نکل میو کو 400 صفحه دی درې دی او په 2 صفحه دی بره به تلاړ ما دا انوایرنمنت سوا غستو دی جن نو ته لیول ورک لیول 1 دا مون کیبورډ نوم کول شو اول کنټرول او کنټرول شفت 1 هډینګ 1 All control. All control one heading one. All control two heading two. All control three heading three. The more the heading one work in all control one work. These are the quality sugar. Belandi lagala matlandi. These are. These ki me. Poli ki chhutlab. What is computer? मतलब बारे कि मैं दोनों मालूम आते हैं। दाम इधर सेलेक्ट करो। लेवल वन। कंट्रोल एल चप तरफ से मिल कंट्रोल इंटर बोला सफ़े में वहाँ का सलाह। बेअम गुली कुछ ही। पास ऑफ कंप्यूटर। दोनों निकल गए। बरलाड़ मिर्ता जो तुम इम्सो के डिजाइन वर्क हेडिंग में तो वर्क कर दीजिए कंट्रोल एल चप तरफ लाड़ा उस तो बड़े नदी फेहरस तो बासे लांदिम कॉलेज ही बरम कॉलेज ही फेहरस खालक बाज खालक लांद इस्तेमाल ही बाज खालक तो किताब पा मतलब बाज ले किताब पा आखिर की लिखी बाज ले किताब पा अवल की लिखी तापुर तालुक लड़े अरे हम सब पापड़ी सही शो अजय बार जोड़ों में दलता दलता जोड़ों में दस तरह से मेरे एंटर कोम चालान दिलाशी अब ये बल कंट्रोल एंटर कोम की बिखरी बल सफेद लड़शी माते ये वसा बरा खाली पात शुद्ध नो दलता मिक्स चलो को कंट्रोल एंटर दा मिलान दिलाओ तो और इस तरह लोग यहाँ बिखरा ये लाने में आओ उसको दादे पति नो दल तसरा हम नहीं जिकी टेबल ऑफ कंटेंट तरा हम तैयार जोशी डिजाइन में नहीं पति हम डिजाइन जमुन का खोजेंगे दा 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 कुल मदा आओ उसको ज़माने किताब फ़हरस की दागा दागा शयान दी इन्वान में नहीं पति कंटेंट्स तो भाई इन्वान में होता अवल के हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर दे दा पकों सफ़ा के द्वयम की वर्ड्स द्वयम इनवान चले वर्ड्स कंप्यूटर दब कम सफ़ेद करें सिलो करेंगे बिया बल्दे पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर दब कम में करें दे दफ़े हरस लें लाइक तब उन्हें क्यों कतले इतना तो आखिर की तो पकारिया मुश्किल निश्चित है इतना मुश्किल नहीं दाखो इतना हम लोग अगस्त बार आते रहा लें खुश हैं نو یو ځکه استعمال یې خلګا نو دا دې لپاره موږ استعمالو کچیر دا ډیزاین خو نو تو چې زیاره بلټ ان ډیزاین خو خو مخبر راوړم انزل ټیبل اف کنټینټ په دې لیکل ها اوس وګوره دا انډیکس ټیبل اف فیګر ټیبل اف اتھارټیز دا غیر فعال دي ځکه غیر فعال دي چې موږ فعلا دوبانه کار کوو دلته اوس ماته غا ډیزاین کي تا ته ودسي کچیر ته دا پرنکې به داسې ډیزاین کې راځي
صحیح شو او کویب ته وړي د شپې کې راځي دا بعضي اپشن دلته چې مثلا دا نمبر پکې نه غواړي شي چې کوم صفحه کې وي دا بل نمبر رائټ نه اوسي ایدی خو رائټ دی نه دا مینس کې دسی لائن استعمالې دسی استعمالې کیس دا هیډنګ او نمبر مینس کې کم ڈیزائن کی داستان خوخی کلاسک کی فینسی کی ماڈرن کی صحیح شو یا سمپل کی زودن چی فارمل کی ترسو لیول پورتا ترسو شو کم لیول ٹو پوری لیول تری پوری گوری آتا صحیح دا آپشن کی تکولی شنور آپشن پر دی اپلائی کی مثلا سٹائل پر اپلائی کول پاڑے کنا کچھیت مثلا سٹائل ہو لگے سٹائل ہو تو ورکے کنا ورکے بعض اسٹائل نو پہ اپلائی کول غواړي آؤٹلائن لیول نو ته وخیم کو نه خیم آؤٹلائن لیول هغه ټیکسٹ چې موږ لیول نه لیول کړ لیول 1 لیول 2 لیول 3 هغه ته آؤٹلائن اند سينور اوکی می کلک کو او بیا موږ څه ته ویلې اوکی اوس وګور اما اسٹائل په دې شکل کې موږ دراو اوس خو که خبردار چې تیار جوړ شي پلیز نه غواړم واخلم اوس به خبر ونه دا بده دا راشي شکارونه موږ سره د ټیبل اف کنټینټس ریموو کولایم شي کتا کوم یو ډیزاین جوړ کړی هغه صرف کولایم شي افیس ډاٹ کام ویب سایټ نوم شي ډاونلوډ کولای شي بل موږ سره دی نوٹ نوٹ په دوه قسم لري یو اینڈ نوٹ دی یو فوټ نوٹ دی کچېره غواړي د دې خط په اخر کې اصول کې د یو لغت په اړه معلومات ولیکي دته وي اینڈ نوٹ صحیح کچېره غواړي د صفې په اخر کې د یو چیش په اړه کې معلومات ولیکي دته وي فوټ نوٹ فوټ خې ته وي کنه وي اور لاندې لاندې برخه ده د انسان په وجود کې نو زه غواړم دغه آیټم په اړه کې معلومات ولیکم اور معلومات څنګه لیکي انزرټ ان نوٹ انزرټ فوټ نوٹ ان نوٹ کې لیکي او فوټ نوٹ کې لیکي زیاتره وایي دینی کتابونه کدی لیکلی لیدلی وشتا سو صفه په اخیر کې لیکلی دا اند نور دا یو فوټ نوټ دی اند نوټ هغه وخت موږ استعمالو چې د یو کتاب اخیری ورقه نه ده اخیری ورقه کې کوم لغت په اړه کې موږ معلومات لیکو نو هغه به موږ اند نوټ کې ځکه هغه نمبر نور ورقه نه شري او فوټ نوټ د کتاب اول ورقه نه لیولې در کتاب د اخیری ورقه نه یو ورقه مخکې څومره لغتونه چې راځي لغتونه معنا چې موږ لیکو هغه به فوټ نه او لکه څنګه وګوره ما دلته ډیر لیکلو دونه لیکلې ډیر لس ورقه لیکلو ما سر دې ډیر لس ورقه کې دا زما اخیری ورقه ده دې نه بعد نور ورقه نشته دي او دا زما چې دې نور اخیری ورقه دې مثلا دخل زیو لغت مبارک معلومات کې پکچر نو زه سیستم علاوه فوټ نوټ استعمالوم زکه چې دا خپل فوټ نوټ راځل ته اند نوټ نشته دلته دونه ځای نشته چې زه لاندې کوم نو دلته موږ کې پکچر سمولو ته اټ مین ګالری صحیح وا آرت نو بس نه کې لري ټولې بل لغت مبارکي ډاکومنټ سمونه ټیکس سمونه راغلم انزرټ فوټ نوټ ورته مل چې اټ مینز رائټینګ صحیح شو یو څه مته ولیکو خو زه نشم کولای چې دلته ان نوټ استعمال کوم ځکه ان نوټ ځای نشته نو دا ان نوټ هم کوم دلته راځي ګوره ما دلته دې په اړه کې شی ولیکو څه مته ول ان نوټ مته ولیکو ګور دا بیا دا صفه اخیری سره تولی نو پوښ وی ان نوټ مونږ چیرته استعمالو او دا اخیری صفه کې نه دی که چیرې زه غواړم دلته کوم لغت په اړه کې مثلا د ټمپلیټ بارا کې شی ولیکم نو زه دا دلته ام دا استعمال ولې شم ام دا خو ضرورت نشته چې دا استعمال کوم ځکه نو بعد نو ټکس نشته دی انټرنټ اخلم چې انټرنټ نږدې راشي اوس هو نو ته لیکم چې اټ مین بیلټن سټایل صحیح شو دا دې په استعمال دی نو اوس که زه مثلا د سفید په سر کې ولاړم دلته او ته هم شو کما ته وخی چی شي ته وخی نو اینڈ نوٹ ماتا ہوخے ودا اینڈ نوٹ دوگا ناورتے ماتا شیو خن برا لانا ہوگی فوٹ نوٹ دا فوٹ نوٹ دوگا کدل تسا والا لانا ماتا ہوتا ہوئے شو کا نیکس فوٹ نوٹ شیو دے یو دا دے بھائی
قولي بيعمل تمام شي نعم ما تا previous وخد انت هذا previous fit mode دا previous fit mode دي next تاو previous فهم دي شكل وان دي end note on college next تاو previous end note يو fit note يو end note خبر خوش تا بل لازم دال دا properties بند دي clip وما دا ما خبر دي خان واري ما بوز چتا فوتنوٹ نوې چینج رات کې لیکته نو مطلب دې زنم کالج مونږه انزرټ کو او دې زنم کالج یو چینج رات ګور ما ته فوتنوٹ پکاره دې انزرټ کو زګور انزرټ ما ته یو شی دې چې بیا ګور یو شی راځي مونږ چې کله انزرټ کو دا چې نمبر سره دې نمبر چینج کول ام شي سونه شروع شي اون شروع شي دون شروع شي په پیچې ته پیچې نو یو کنه لاين نمبر اما که شي اون دې کله ور دې په ځبن کم سمبول لري سمبول ته واخلو مثلا مختلف سمبول دي کوم سمبول ستاسو خوښ شو ته چیرې زما دا سمبول دي انزرټ کلیک کوم دا سمبول باندې راځي اوس چې کله چې کوم انزرټ کوم ور دا ده پدې نوې خبره ده کې چې دا هغه مونږ سره چی دي دا سورت لایک کنورټ دی نور ما شي یو شي کنورټ کواړي تاسو چې څومره فوټ نوټ هغه ان نوټ ته بدل کړو ان نوټ نو زموږ چې زم کنورټ کنورټ چې راغو ور کنورټ اول فوټ نوټ ته ان نوټ అలాంటి ఏ ఉదాహరణ చేది అగా చిత్రవడ ఫుట్ నోట్ రవడ ఆ ఇన్ నోట్ రవడ సై శోకన దోదాని చేది గోర ఫుట్ నోట్ చేది దంటే దోదాని చేది సర దేదాని దోదాని దవిస్ చేత ఇన్ నోట్ తగోర ఓకే క్లిక్ కర్ నా క్లోజ్ కర్ సుషు నంద చేష్ట నఖిల్ సఫీత లాట్ సో గోర టుడ ద తఖత దేవి బియాజ ఒక సమ తం చిన్న దాస్ చల కో తం చి దా టోల్ ఇన్ నోట్ న రే దా ఫుట్ నోట్ తగిస బర్ దా సో గోర దరాష్ خیر بھی دیو دانا دا دا بل یو دی کلک میں کر دیتا شو سو بول اگلی کن دی رہا صحیح شو لکہ دا کس مانا ور کی گورا دا ما سر خپل د بدن فوٹ نوٹ دی صحیح ان نوٹ دی نا فوٹ نوٹ دی او ان نوٹ ما سر دا دا زغوار دی دا دا نه دی دا چینج چی سر چینج دا لارشي بر ان نوٹ دی دا دونو سره ریلیش اوکے کلک سو شو دی نا او بر الان شو سو ګره اوله صفه کې چې کوم ستره غل خو راغله دلته دې سره او شو هغه جن لاړ بل کغواړ چې زین سر بدل شي دا بر لاړ شي هغه لاندې شي فوټ نوټ ان نوټ لاړ شي ان نوټ رپورټ کې بس دې لپاره به موږ سره چې نه سواپ دې سواپ فوټ نوټ او ان نوټ تاسو ګره دلته راغو هغه بچت لې اوله صفه ته لاړ شو ګره دیوال صفحه کوم چې دا نخته ده خو دیواله دا خو راغلی دلته نو کوم ځاول چې ته تخیل نه زلاند دا اوسې ته کدا ان نوټ ته کنه فوټ نوټ ان نوټ تر هغه او نوټ فوټ نوټ ته لاړ ته کدا وګورل ته کنه ان نوټ کیو کنه چې ته راغی فوټ نوټ راغی او فوټ نوټ شي راغی د ان نوټ شي راغی پوښ په خبر باندې درس دی نو دا موږ سره شو فوټ نوټ او ان نوټ بس نو سره دا لږ سره لږ نسکي